بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو تاسو ته مونږ وقتاً فوقتاً د ځوانانو د سیاسي خلکو د منتخب خلکو سره سره د سپینګیرو مشرانو بزرګانو د هغو خبرې خیو چې هغه لکه د خپل علاقې د خپل کور کلي دپاره د هغو د مسلو دپاره څومره فکرمند دي. مونږ هغه بله ورځ هم په اشخیلو کې د یو دوو سپینګیرو مشرانو سره د اوبو په مسله باندې خبرې کړې وې. نن مونږ دلته په شینوارو علاقه کې پیروخیلو ته راغلي یو چې دا بنیادي طور د وفاقي وزیر مذهبي امور نورالحق قادري صاحب آبایي ګاو دی د هغه علاقه و. دلته کې مونږ یو کلي ته راغلي وو کتونکو د دو د اوبو ډېره غټه ستونزه وه. دو په خپل مدد سره دا کویای والی دی خو د دغه کویي چې کوم دی اوبه د څښاک قابلې نه دي په کم مقدار کې هم دي او بالکل مونږ په خپله دا اوبه چک کړې. تاسو ته به وروسته بیا وښوو چې دغه کویای چې که نه دا چې والی دی د دغه اوبه بالکل نه په چایو کې استعمالېږي نه څښاک دپاره استعمالېږي خوند یې هم نشته او بلکې یو څو بوکي اوبه دي چې هغه د بوټو موټو دپاره یا د اودسونو دپاره هم ناکافي دي. داسې دلته د دغو په کلي کې تقریبا چې سل نکاحونه دي نو دا نکاحونه په دي په هر کور کې دغسې کوي خو ټول بېکاري. راځئ دغه مشر سره خبرې کوو. حاجي صاحب تاسو راته لږ خپل نوم واخلو چې دا کتونکي ته وپېژني. زه عثمان احسان الله احسان الله. حاجي صاحب دا راته وایه چې لکه بنیادي طور دغه کویي حوالې سره ما خو خپله خبره وکړه ته دغې حوالې سره څه چې دا کتونکي خبر شي چې تاسو د اوبو څه مسله وو. زمونږ د اوبو دا مسله چې دا تقریبا چې ټوبیلونه مونږ دلته په دې حجره کې هم والي دي داسې په دې کورو کې هم والي دي تقریبا سو سو فوټ لیا داسې 105-115 فوټه پورې زمونږ دغه وس مطابق والي که نه نو بس دغو کې چې څومره دا ټول کور کلی دی که نه د ټولو اوبه چې کوم دی د څښاک قابلې نه دي. مطلب ہے صابن زگ چپو نہ کہ بس جامع ہو زگ اندر کہ گی نہ نور پہ پیسو باندھے مونگا تقریباً معجت نہ راوڑو 3000 روپے باندھے ماں ننم ٹینکے خالی کھڑے تھا اگر ٹینکے بیا تو سورے ذکر کر ٹینکے تقریباً چھ مونگا سلور پینزور ذکی مونگا غٹ کور چھکم دے کنا استعمالو نو بس سلور پینزور زو نفس بیا غا بولیا چنجین شیا چن چورے ورتی کنا سا گن بلاف کی راشی بیا مجبور چھ غا بیا واڑو بیا بر ٹینکے واڑو. او دا حاجی صاحب دا لکه چې کوم کوی تاسو دلته په حجره کې وستای او یا په کورونو کې تاسو کوم کوی ونی دا تاسو په خپل پیسو سره والی کړه سرکار دې دا مونږ په خپل غ باندې والی. حاجی صاحب لکه دغه حواله سره تاسو دا مسله تو وخت مونږ ته خبر وکړه چې لکه دغه کوی کې یا په نورو کورونو کې چې کوم یو بری اغه دا د اسو پرم نه کافی لګی دی په کې مقدار کې لګی دی نو دا لکه تاسو دلته خو مونږ ایم ان ای همشتا ایم پی ای همشتا سینیټر همشتا یا سیول انتظامیه چا سره تاسو سره خبره کړي چې توفد ورغلی او چاله درخواست ورکړي چې تاسو دا مسله حل کړي. نو مونږ لا د بو باره کې څوک راغلی دی نه ضرورت تاسو تاسو له خلک راځي که تاسو به خلک راځي هو بس یو مسله دی وبو نه واجب مخکې بل د غوجری ته روډ نشته کنه روډ دی باره کې مونږ ورغلی یو او دا پالټي زیرا زی خو لګا مطلب چې مونږ لا ټریکټر میټر لیا سو امریکا وای دی نه شته هله کوم مطلب چې تاسو چا سره ملو شو یو هغه سره تاسو خبره کړی چې روډ هم مسله او واقع چې روډ مسله خوشتا لکه اوس په دې مسله تاسو نه حل شوی بس لیا مونږ له څو مطلب نه راغلی چې مونږه مطلب چې تاسو د خپلې به صبر آبادی وي اسي هی تقریبا چې مونږه تقریبا چې 100 ودونه یو د دغه کړي ها او کدا او بو مسله فرض کې تاسو له څوک حل کین نو د به په څه طریقه حل کړي. دا مونږه سره داسې تقریبا چې 100 غس کې دلته دی په لور بری کنه ها اته ټوبیل کې تقریبا چې داسې 12 ځاله شوېر نور دی ها او زوم په کې باندې وال دغه چې تاسو تم په کې ټوبیل وو ها لکه مونږه د سیور ته په وس باندې پړیو ها نو مونږ دا لکه نو تاسو هغه ځکه ځان لا ټوبل ولا شو کې اجازه تر کې ونه پایپونو واسطه تاسو شته چې په پایپونو واسطه مونږ نشته یا لکه مطلب دا چې بس دا والی بس نو زا بس مو بس نو چې نه کوم زین استعمال کړای شو نو دا ارزي ته به 2000 روپے ټینکې مونږ لا درې مې ته ټول کله تاسو چې کنه په ټینکرو کې ټول دای صاحب یو یو لک روپے ډیګې جوړه کړې کته دا تاسو دا کتونکو ته خو شي دا کې یوسف کې وب خوشته وای کړه دا کتونکو تاسو ګورو دا وبو مونږ وخت ټیسټ کړی خاکا بالکل حقیقت دا ہے کنا کتن کو چې دغه وبو ذائقہ ټیک نو لکا چایو کې چې چینی نه وی یا په ترکارے کې چای کنا مال غنی دغه څه ذائقہ عجیب بالکل دوی چې کپڑے په نه ځل کیږي
نو زه د دغو مشرانو دا فریاد به د ما خواهش دایي چې دا مطلب چې سیول انتظامیه او ای سی ای ډی سی ای یا د مونږ منتخب نمایندگان دي یا مطلب چې داسې نورې فلاحي ادارې هغو ته به مونږ دا غوښتنه وکړو اپیل به وکړو چې د دغه کلي چې کنه داسې په ټولو علاقو کې د اوبو مسله باید چې دا په ترجیحي بنیادونو باندې حل شي. دو د روډ هم حقیقت دی یو مسله، نو که دا ورته چا حل کړه نو دا ټول کلی د سپینګیري د مشران به د هغو ډېر مشکور وي. زه د خپل کیمرامین جبران شینواري سره اجازت غواړم. د الله په امان.